دلتا باید تپوس د بابړې وشي دا بالکل په خوا کې علاقه ده دلتا پاکستان چې جوړ شو نو د بابړې په میدان کې دوی چې اول ځل په چا ټوپکې ونیولې د چا په سینو باندې چې ګولې وایستلې آ په پښتنو باندې وې نن دای په تاریخ کې لیکي چې کله پاکستان جوړ شو نو د هندوستان نه چې کوم ماجر راتلل هغو سره بد شوي دي خدای ستا د بابړې ذکر نه پکې کوي ته یې دا کتاب اخیستلی یې ته یې دا نصاب اخیستلی یې ته بلواک ژوند کوې په دې خاوره باندې تر نن ورځې پورې هغه د بابړې وا لوبه روانه ده تر نن ورځې پوره دا لوبه روانه ده که چرته زموږ نیکونو ګیله دې نه کوي سپینګیري په دا باندې که چرته زموږ نیکونو د بابړې حساب کتاب اخیستی وای نن به زموږ سره بیا دا نه وای شوي خو که نن هم موږ د خپل وطن تپوس نه وکړو دا به راتلونکي نسل ته د ظلم جبر او بربریت لارې ور جوړې کړي ملګرو زه یې چې نیولی وم زه په نیول نه غږېږم خو په کوم اف آی آر یې نیولی وم په هغې تقریر پورې یې ونیوم چې په کوم کې ما دلته دوې خبرې کړې وې هغه زه تاسو ته در یادول غواړم ما ویلي وي چې په کوم وطن کې کوم ګام ته چې د فیصلې اختیار حاصل وي هغه ته آکا ویلې کېږي او حاکم څوک چې د دغې فیصلې اختیار نه لري د راتلونکي او د ژوند هغه ته محکوم ویلې کېږي ما ورته ویلي وي چې د پاکستان آئین د ته 200 سیټونه او ماته 40 راکړي دي نو دوته آی اکثریت زما راتلی نه شي آئینی سطح باندې دلته موږ غلامان او محکوم جوړ شوي یو ما دا خبره کړې وه چې هر علاقه ته خدای پاک وسایل وردی چې دوی په هغه ژوند تر کړي پنجاب ته یې غنم وردی آئین وایي دا د دوی دي خپل یې دي چې څه پې کوي موږ ته خدای غرونه رادي مدنیات په هغې باندې لیکلي دي چې دا به ریاست وي دا به د ریاست وي دا به ستا نه وي ځکه په دې خاوره باندې تا یو ځل دای په ځان ډیپینډنټ جوړ کړي دای ستا وسایل ځکه نه در کوي ستا لاس ته چې بیا خو ته دلته د ده چې کوم دغه نظام یې جوړ دی په دا کې ته بیا خواهشمند نه یې د این کېدلو ګوره لکی مروت او کرک دا زموږ دوې ضلې دي دا ډېره زیاته ځمکه ده دوی د غریب سړي په لکی مروت کې دومره ځمکه ده چې په بل ځای کې دومره د یو خان نه ده هلته چېرته یوه ټوکه هم ده چې دلته یو مالدار سړی دی سلیم سیف الله هغې مور ته ویلي وي چې یاره چې د اوبو بندوبست ورته وکړه نو هغه ورته ویلي وي چې ولې د هر مروت نه ته نواب جوړوې دوی په دې خوا باندې دوی په دې خوا باندې پوره دریاب بهیږي د هغو اوبو 40 کاله شي چې دوی ته نه میلاویږي ولې که دوی ته دا اوبه میلاو شوې بیا به د مروت او د کرک ځوانان د دوی په 10,000 روپۍ د بلوچو سره دښمني نه کوي بیا به دوی هغه دښمني ګوره یو بلوچ په دې باندې ټوپک راخستی چې زما وسایل به نه وړي آ وسایل چرته ځي آ ګیس په هغه باندې په لاهور په فیصل آباد او په ملتان کې فیکټري جوړې دي د پنجاب په روزګار جوړ دی د پنجاب په کورونه آباد دي چې کله بلوچ په هغې باندې ټوپک راواخسته دوی پښتانه په 10,000 برتی کړل او ټوپک ته مخته کړل هغې باندې وینه د پښتنو تویږي اوښکې د پښتنو مور تویږي آبادیان د پنجاب پې جوړې دي زه به خامخا دا خبره کوم ای د پنجاب سره د ده په شکل په بنیاد باندې د ده د نسل په بنیاد باندې د ده د اغوستلو په بنیاد باندې د ده د خوړلو په بنیاد باندې زما هېڅ ضد نشته زما هېڅ تعصب نشته په دې دای هم انسان دی خدای پیدا کړی دی زه هم انسان یم خدای پیدا کړی دی خو هېڅکله د غلام د ده د غلام په شان ژوند نه کوو دا معاشي استحصال موږ غلامي ته مجبوروي دا معاشي استحصال د ده عام وګړي ته فایدې رسوي موږ دا خبره کړې د اول ورځې نه چې دا وطن چې څه لري دا د دیګي وطن دی ملګرو زموږ دې ملګرو ته دوی وایي چې تاسو پی ټی ایم ته مځئ تاسو پی ټی ایم ته مځئ تا ته به تکلیف ورسېږي ته به جیل ته وردننه کړی شې ستا بر خپل روزګار کوه ستا په پی ټی ایم څه شی دي ملګرو دای ستا په روزګار باندې دومره غم دی ورسره که ستا د روزګار ورسره غم دی نو ستا د خاورې وسایل ولې تا ته نه درکوي او
دای وای تا ته په تکلیف ورسیږي کستا په تکلیف یې زړه بدیږي نو دا وارن ټیرر په نامه باندې دا وژنې بیا پنجاب ته ولی نه وړي ولی تا ته راوړی وې مانا دا شوا چې دای نه ستا په تکلیف ستا په روزګار نه دی اړیا خو د کامی اتفاق نه دی په دې خبرو باندې خوښ کوي د کامی اتحاد نه دی په دې خبرو باندې دی خوښ کوي ملګرو زه دا نه وایم چې څوک ته روزګار نه کی خو د کامی اتفاق کامی اتحاد د دې په حواله سره چې د خپل موقف نه پر شا نه شئ ملګرو په دې وطن باندې ډیر زیات او ډیر مسلسل جنگ وشو ملګرو د زنانا د شرکت په حواله سره سړی خبره کوي لږ نن زه د دننه خبرې به سره سپینه کو چې تر څو پورې خپل خورکۍ یا مورکۍ یا کورواله تا نه وي راوستې او نورو خلکو ته وایې چې ډیر ښه کار دی وکړو دا دروغ دی هسې په دې جمله ځان ښه سړی ثابتوې خپلې خوندې مندې او دا ته نادره ته بوتلی شي دا ته بېنظیر انکم سپورټ ته بوتلی شي دا بل ځای ته به تلی شي چې د سوال او مینت ځای وي هغه ته بوزي او چې په کوم ځای کې د ننګ خبره وي هغه ته نه بوزي او راشي چې دا ډیر ښه عمل دی چې دا ډیرې زیاتې شي دا چې زمونږ د برابرې شي هلته برابرې کیږي چې کله زمونږ زه به خامخا راولم په زور زه زور نشم پی اپلای کولای خو کنوینسینګ خو د کام نه دومره فارغ نه یم چې چوټي لږ زیاته وکړمه شروع زه یم زه به خامخا به راځي خامخا به راځي دا به مونږ په خپل ځان اپلای کوو باقي چې کومې خوندې راغلې دي تاسو نه صرف دلته شرکت کړی دی بلکې ستاسو دا وجود زمونږ دپاره یو سوال هم دی یو کوېسچن هم دی چې ولې ستاسو په کور کې چې کومې زنانه دي هغې ننګ نه دی زده هغې په کام غیرت نه دی زده دا به هلته پوره کیږي زه راځم شکریا چې په لر او بر وطن کې حالانکه ما دا شکریا رښتیا درته وایم زه به د ځان شکریا څنګه ادا کړم دلته زمونږ مرکزی کمیټي جوړه وه سټیرینګ کمیټي تر ټولو غټ آفرین دوی ته وایم چې دوی د خپل کام وطن صحیح ترجمانی وکړله ملګرو د دوی سره نیتونه مه کوئ دا هغه د پی ټی ایم لیډرشپ دا ستا ترجمان دی که په کوم ځای کې هم ستا خبره داسې مړه مړه کړې وي په شف شف شې کړې وي ما ته ووایي هغه سړي ته به مونږ وویل ته مرادا خو چې دوی صحیح ترجمانی کوي بیا به مونږ د ټولو زه ځان نه یدوم زه د نور ملګري سره هغې به هم برابر په هغې شان عزت او احترام کوو او په هغې نه پس اوس راځم آخري خبره ته ملګرو ډېرې مسلې مونږ یاد کړو روزانه د دغو مسلې حل څه وي په دې خبره نه اول په آخري خبره نه اول زه دا خبره صرف کوم په آخر کې دا چرسه دی د ولس ډېره مننه د باچا خان وطن دی څوک یې هم خفه کړی نه دي د باچا خان روح ته سلام د باچا خان تاریخ ته سلام دا افضل بنګش دی او زمونږ شیر علی باچا چې د پخپل ژبه او پخپل کلام او پخپل همت باندې دلته کامونو ته د پښتونولۍ یو احساس ورکړی دی د هغې روح ته سلام د مزدور کسان پارټۍ ټولو شهیدانو ته سلام او د دلته چې اوس مونږ کوم ذکر کولو د زمونږ چې کوم یو ملګری دوی دلته په دې خاوره شهید کړی دی شهید عزیز الله عرف صاحب سالار ظاهر الله د دې د پاره د پی ټی ایم چرسده ملګرو ته وایم چې که انصاف نه میلاویږي در نه کینوئ دلته د دې ځای نه تاسو ته دغه هدایات دي چې دلته څومره هم ظلم کیږي په هغې راپاسئ مسلې ډېرې دي خو بیا هم چې څومره هم زمونږ وس پرې رسیږي زمونږ وس وي زمونږ مینه وي دا مو قربان دی بیا به هم د یو بل سره وو چې ظلم کوي خلاف یو چې ظلم کوي خلاف یو هغه کا ګډ طالب وي خلاف یو کا بیټ طالب وي خلاف یو کا آی ایس آی وي خلاف یو کا ایم آی وي خلاف یو کا فوج وي خلاف یو کا جی ایچ کیو وي خلاف یو چې ظلم کوي خلاف یو خامخا یې خلاف یو دا خو بیخي خبره نشله دا ګیلمن پښتین په حواله سره ان شاء الله زه د دې ځای نه ډېرې خبرې نه کوم ځکه چې هغه په منصوبه کې ښې نه دي خو هفته دوې هفتې ټیم بیا په زندان کې نه وي راوځي به دا مې درته یو نیک غدی